کوز درخال کې پلویا جامعہ کې د بخاری شریف په ختم کې یو سله شپېتا فاضل العلماء دیارلس مفتیان او یو او یاد قران پاک حافظان فارغ کړي شوی دی. په دې لړ کې درنه دستور تر سره شوی دی. تفصیل د طاهر سلطان خیل په دې رپورت کې د بخاری شریف ختم دستور تر سره شو کې یو سله شپېتا فضلا دیارلس مفتیان دیر شفاظ کرام او سلویخ طلبہ کرام په تجوید سره د قرآن ختم سعادت حاصل کو. الحمدللہ 166 تقریبا فضلا زمونږ فارغ شو او 31 کسان بدی کې حفاظ فارغ شو چې هغه قرآن مجید په یاد باندې یاد کوه په ځای وکړو. 29 کسان بدی کې هغه کسان چې هغه تجوید وکړو د تجوید سندونه هغه واغستل او دیارلس کسان بدی کې مفتیان او هغه چې هغه تخصص په فقہ وکړو دا به ان شاء الله قاضیان جوړیږي د عوام مابین کې فیصله وکړي. په دې موقع د علاقې خلک په کثرت سره جامع خال کالونی ته راغلي وو. فارغ شوي طلباو ته دستارونه په سر کړی شول او مولانا محمد طیب په لاس ورته سندونه هم ورکړی شول. خوشحالي خو ډېره زیات راول. خدای الله شکر ادا کوم بیا د خپل والدینو چې موږ سره ډېره منډه وهله موږ سره همت یو کو بیا د خپل اساتذې کرامو چې ډېر مهنتونه را سره وکړو. الله رب العزت به موږ یو لوی انعام وکړو یو لوی نعمت را باندې وکړو. موږ دې شکریہ ادا کوو. په دې کې زمونږ سره زمونږ والدینو او زمونږ ډېر زیات ډاډن او حفظلای موږ را کړل. د دې وجه نه موږ ډېر خوشحاله یو. الله رب العزت دا مدرسه آباد لري. په دې موقع علما کرام وویل چې پاکستان کې د اسلامي انقلاب یوازنې لار هم داده چې موږ خپل بچی د اسلام پر رنگ رنگ کړو کوم چې د مور پلار د پاره دنیا او آخرت کې د لوی کامیابۍ سبب ګرځېدای شي. غونډې اخر کې د ملک او قام سوکالۍ او بقا د پاره خصوصي دعا وغوښته شوه. د کیمرمن احتشام الحق سره طاهر سلطان خیل مشرق ټی وی خال کوزدر.